ژوند نه چې څوک ستړي شي نو څه کوي. ما ته خو بیا خیال د خودکشۍ راځي او کور ته لاس نیولې مې بوزي یاران، لار کې مې د ریل ګاډي پاټلی راځي. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. ادبي خپرونه کې زه یم جاوید شاه درمان. دا وخت ما سره ولاړ دی د سوشل میډیا پیژندلی نوم جاوید ملنګ چې په ټیک ټاک کې بلا ډیر فالوور مینوال لري او د جاوید ملنګ تعلق د ځنګلي سره دی. د مسافر دی، سعودي نه راغلی دی، نن سبا کلي کې دی. ما وی راشي چې فایده واخلو. ملنګ ته مې رینګ وکړم، هلکه چېرته یې؟ دی وی بس په ځای یم. وی ته حکم کوه. ما یې حکم نه، ما یې زموږ یو ورځ دی چې څه ملګرو دپاره څه شعرونه ریکارډ کړو. خدای دې ښه ساتي. بس موږ ته نورې خبرې اډونه کوي، بس چې څه ټایم راتلی زه به تابعدار یم. ډېره مننه کوو. موږ سره واورئ جاوید ملنګ. ډیره مننه کوم درمان صاحب. بس زما خدای یو ارمان و چې تا سره شعرونه ریکارډ کړم. مننه. خو بس د الله کرم به ورته ووایم. ډېر د خبرو چل نه راځي، خو به هر حال چې هر څومره شکرې دې ادا کړم نو کمه ده. مننه. بس خدای دې ښه ساته ملنګه. موږ به ستا شعرونه اورو. بس شعرونه دي چې هر روزګار وي په کمال یې کوه، په مزدورۍ کې شرم مه کوه، په سوال یې کوه. چې هر روزګار وي په کمال یې کوه، په مزدورۍ کې شرم مه کوه، په سوال یې کوه. خویندې بې برخې بې نوا مه پرېږده، ورور که دې بیل هم شي نو خیال یې کوه. ډېر ښه دی. خویندې بې برخې بې نوا مه پرېږده، ورور که دې بیل هم شي نو خیال یې کوه. نو خیال یې کوه. یو څو شعرونه نور دي چې مونږ د یو بل د کور نمک خوړلی، خپلو یارانو ته په شک نه ګورو. مونږ د یو بل د کور نمک خوړلی، خپلو یارانو ته په شک نه ګورو. د خپلې مور و خور عزت ساتمه، مونږ د چا خور و مور ته سپک نه ګورو. ډېر ښه دی یار. د خپلې مور و خور عزت ساتمه، مونږ د چا خور و مور ته سپک نه ګورو. ثواب لالچ کې تر مکې پورې ځو، دا وږي تږي په سړک نه ګورو. څو شعرونه نور دي درمان صاحب چې د ډېرو ښو نه اکثر بد جوړېږي، ما پسې خپلو خلکو ښه ونه وې. د ډېرو ښو نه اکثر بد جوړېږي، ما پسې خپلو خلکو ښه ونه وې. او موږ سره څومره ناجایزې وشوې، ما خو تر اوسه چاته څه ونه وې. ډېر ښه دی. او شعرونه دي چې ما تل د منافقو په اعتبار کې سر خوړلی، د سلو ګیدړانو سره سل خلک میلاو. ما تل د منافقو په اعتبار کې سر خوړلی، د سلو ګیدړانو سره سل خلک میلاو. زما را غورځېدل ملنګه دومره اسان نه و، زما مخالفینو سره خپل خلک میلاو. ښه شعرونه دي یاره ملنګه. زما را غورځېدل ملنګه دومره اسان نه و، زما مخالفینو سره خپل خلک میلاو. څو شعرونه نور دي چې یارۍ مې وکړلې خو یار مې نشته، د مور راوړی تابعدار مې نشته. یارۍ مې وکړلې خو یار مې نشته، د مور راوړی تابعدار مې نشته. د ژوند په دشتو کې بې سوري ګرځم، غرمو وهلی یم پلار مې نشته. ښه شعر دی دا، بیا ووایه ملنګه یاره. د ژوند په دشتو کې بې سوري ګرځم، غرمو وهلی یم پلار مې نشته. دا ما سره تړاو لري یاره. بس زمونږ هم پلار نشته. خدای کم ملګرو چې پلار وفات شوي یا مور، نو بس خدای دې موږ دعاګانې کوو چې خدای دې وبخي. امین. ارشاد. خو نه مو لا شوم نه مې ګټې چرته وکړې، زندګۍ را باندې سمې لوبې وکړې. نه مو لا شوم نه مې ګټې چرته وکړې، زندګۍ را باندې سمې لوبې وکړې. یو سړی دې پکې یار نه شو ملنګه، تا که ډېرې یارانې او مینې وکړې. ډېر ښه دی. یو څو شعرونه نور دي چې د راتلو نه یې چې تمه وي نو ښه وي، رابطه چې څومره کمه وي نو ښه وي. د راتلو نه یې چې تمه وي نو ښه وي، رابطه چې څومره کمه وي نو ښه وي. څوک خفه وي څوک ګیلې کوي ملنګه، د یارانو چې بېغمه وي نو ښه وي. ډېر ښه دی. څو شعرونه دي چې زورونه مه کوه چې زور دې نه وي، زور به دې ختم شي چې رور دې نه وي. دنیا د مور د سره زار ملنګه، دنیا به څه کوي چې مور دې نه وي. ډېر ښه دی یاره. ښه شعر دی. څو شعرونه نور دي درمان صاحب چې د یو سړي دپاره خلک جهان نه پرېږدي. بلکل.
د یو سړي د پاره خلک جهان نه پرېږدي او چې خپل دې نه کړي نو سړی خو جانان نه پرېږدي د یار په بدو نظر مه کوه په ښو یې کوه په معمولي خبره خلک یاران نه پرېږدي نه بالکل صحیح ده د یار په بدو نظر مه کوه په ښو یې کوه په معمولي خبره خلک یاران نه پرېږدي د هغې جینۍ سره یاري ملنګه څه ووایم دومره مغروره ده په شونډو پیزوان نه پرېږدي او څو شعرونه به نور ووایم چې ډېر ښه پوهېږم خو نه پوهېږم ډېر ښه پوهېږم خو نه پوهېږم ډېر ښه پوهېږم خو نه پوهېږم غریب سړی یم په څه پوهېږم یار دې د نه زړګي سلام نه کوي زه په وړو کې اشاره پوهېږم څومره اوبو کې معلوم یې راته د هر سړي په اندازه پوهېږم بس لږ حالاتو غلی کړی یم کنې د هر سړي نه ښه پوهېږم ډېر ښه دی یاره زړه مه وهه زړه کوه مزل کوه کله به تختي وي کله تخت راځي زړه مه وهه زړه کوه مزل کوه کله به تختي وي کله تخت راځي پرېوتې راپاڅېږه تسلیم نه شي هر چا باندې دا وختونه سخت راځي بالکل هوښیار مې کړل نیغېږي راته اوس د خدای نظار شو بلد مې کړل په لارو په چکر مې ګرځول ساده نه وم ملنګه خو بس لږه مجبوري وه د دوو ونو سړي نه و په سر مې ګرځول خیر لړوه زما ځواني د مور او پلار نه قربان مسافرۍ ته مې په دې عمر کې غاړه کېښوه زما ځواني د مور او پلار نه قربان مسافرۍ ته مې په دې عمر کې غاړه کېښو په ما آباده و خو زه مې غربت نه پرېښودم ما نو د کلي ځمکه ځکه داسې شاړه پرېښوه یو څو شعر نور دي چې په دومره ظلم کې آباد د ظالم بچیا ما خو ویل ته به سم برباد د ظالم بچیا په دومره ظلم کې آباد د ظالم بچیا ما خو ویل ته به سم برباد د ظالم بچیا وردي چې واغوندې سړی درته سړی نه ښکاري لکه فرعون لکه شداد د ظالم بچیا د ریاست په سیاست باندې دوکه پښتونه ته یا لګیا په زنده‌باد د ظالم بچیا د ریاست په سیاست باندې دوکه پښتونه ته یا لګیا په زنده‌باد د ظالم بچیا دوران دې تیر شو رانه هیر نه شوې ملنګه یاره لس کاله پس هم راته یاد یې د ظالم بچیا ډېر ښه دی یار په زور که په رضا وي خامخا دې ورکوي په زور که په رضا وي خامخا دې ورکوي زما پښتون وروره له دنیا دې ورکوي په زور که په رضا وي خامخا دې ورکوي او زما پښتون وروره له دنیا دې ورکوي او غلام ابن غلامه ته به کله راویښېږي راویښ شه کنې دا ځلې رښتیا دې ورکوي د حق نه ناخبره جذباتي مسلمانانو سیاست کوي ناکام شو په ملا دې ورکوي ډېر ښه دی زړه مې مات شوی دی جانان به راته نه یادوي په اور یې سوی یم هجران به راته نه یادوي سر به دې نه خوږوم چې جیب کې دې جنا صاحب نه وي خپل به دې خپل نشي یاران به راته نه یادوي ډېر ښه دی یار که څوک مې ښه وایي نو کور یې ودان که څوک یې نه وایي نو کور یې ودان که څوک مې ښه وایي نو کور یې ودان که څوک یې نه وایي نو کور یې ودان خپله درانه یو چاته سپک نه وایي مونږ له درانه وایي نو کور یې ودان د خپلو دواړو مټو زور دی بیلو ځمکه دې وګټله رور دی بیلو ښه شعرونه دي دا بیا ووایه د خپلو دواړو مټو زور دی بیلو ځمکه دې وګټله رور دی بیلو ښځې دې ومنل برباد یې کړلې د مور او پلار د سترګو تور دی بیلو سړی دې مړ کړو زړه دې یخ شولو خو د خورکۍ د بنګړو شور دی بیلو ډېر ښه دی یار شعرونه نور دي چې غم کې خوشحاله یم په غم نه یمه نور په دارو نه یم په دم نه یمه زه د خپل ځان مقابله چا سره نه کومه په ځان یقین لرم د یو سړي نه کم نه یمه په ما خو یو لک الزامونه دي ملنګه یاره څوک دې نه راځي چې سم نه یمه ډېر ښه دی یاره ملنګه او بس چې څوک خفه دي نو خفه ښه دي دغه سوال منت زمانه نه کیږي بس چې څوک خفه دي نو خفه ښه دي دغه سوال منت زمانه نه کیږي چا سره مې چې نه لګي بس نه لګي
سور منافقت زمانه نه کیږي. ډېر ښه دی. ځواني لرې خو حوصله دې نشته، ته لا ماشوم یې تجربه دې نشته. ځواني لرې خو حوصله دې نشته او ته لا ماشوم یې تجربه دې نشته او موږ په نیستۍ کې د خندا نه مړه شو، ته خو مالداره یې مزه دې نشته. ډېر ښه دی. زه د سرکار په سترګو ښه نه لګم چې منظور جان باندې خبرې وکړم. زه د سرکار په سترګو ښه نه لګم چې منظور جان باندې خبرې وکړم او ما نه د خپل خلک په دې خفه وي چې یو افغان باندې خبرې وکړم. دې نوي نسل ته کمکل ښکارم چې باچا خان باندې خبرې وکړم. ډېر ښه دی. دې نوي نسل ته کمکل ښکارم چې باچا خان باندې خبرې وکړم. او یو د کډوالو باره کې یو شعر ووایم چې ما ته ټول عمر کافرو پناه راکړه، د ښاغلي مسلمان کډه په سر یم. ما ته ټول عمر کافرو پناه راکړه، د ښاغلي مسلمان کډه په سر یم. د پردو نه ماته څه ګیله د یاره، زه د خپل سړي د لاسه در په در یم.